انسان په زندان هم سلویشت کال وسی نه سلویشت کال نه بعد نه چې دا از غذای نه وزي دا مشکل ده. موږ دلته سلویشت کال ژوند کړی و. زموږ بزرګان دلته په خاورې پراته دي. زموږ خلک دلته په دې خاوره سره محبت پیدا شوی. هغه مثلا ماشومان دلته پیدا شوی دي او اوس هغه ځوانان دي او هغه ماشومان لري. خو ته پخپله وایه چې څنګه سخت تیریږي چې د یو ځای نه د انسان آشیانه نه وي د هغه ځای نه وایي چې څلوېښت کال بعد تاسو وځئ دا د ستاسو وطن نه کیږي. خو خیر ده، دا زموږ وطن نشته. اوس موږ هم مشکلات لرو. اوس موږ هم داسې نشته چې زموږ په وطن کې امن امان ګرده شی برقرار دي. اوس تاسې ګورئ سکول مشکلات لرو د نجونو لپاره، او داسې هم نه کیږي چې څلوېښت کال انسان ژوند کوي یوه ورځ هغه بیا ګرده سامان اخوا دخوا وکړي هغه وځي. د افغانستان خلک چیرې چې ورسي هغه بدبخت خلک دي، بیچاره خلک دي. ولې چې په خپل وطن چې څوک نه وي، په هر ملک چې وي هلته هغه د هغه کور نشته، د هغه ژوند نشته، د هغه ملکیت هلته نشته. یو مایوسي هغه ته میلاویږي، یو ناامیدي هغه ته میلاویږي. او پرته د دې موضوع نه بل نور مشکلات چې موږ لرو دلته، ګرده افغانان چې ستا دلته د بانکي اکاونټ مشکلات دي، د ګاډي نشي چلولی هغوی، ولې چې هغه لیسانس اوس نشته. دا پانتون پورې چې دوی تعلیم کوي د هغه نه پورته دوی لپاره کار نشته. اوس موږ دلته ډاکتران لرو، لیکن حکومتي هغه وظیفه نه لري. دا موږ دلته انجینران لرو، هغه ګرده بیکار دي. او موږ دا ایران یو چې څه امید درکو موږ دا شاګردان ته، هغه ته چې موږ وایي تعلیم وکړه، هغه وایي چې موږ تعلیم به وکړو زموږ آینده څه ده، زموږ مستقبل څه ده. څوک چې تعلیم کوي، څوک چې یونیورسټي وایي، څوک چې سکول وایي، د دې په خاطر وایي چې هغه ته یو ښه جواب هغه شي میلاو شي. لیکن زموږ خلک ته تر اوسه پورې دا دولتي وظیفه خو نه دي درکړی دي. په انجوز کې هم زموږ ډېره کم خلک، ډېره کم خلک د کار نه اخته دي. بس ګرده چې هغه تعلیم یافته دي یا غیر تعلیم یافته دي، یا مزدوري کوي یا دوکانداري کوي، د دې نه پورته نور څه نشته. زما امید هم دا ده، زما ارزو هم دا ده، زما خوب هم دا ده چې د انجونو لپاره اسکول خلاص شي، یونیورسټي خلاص شي. چې نشي خدای دې ونه کړي، شپږ پنځه کال بعد موږ ډاکتران نه لرو، د ښځینه ډاکتران موږ نه لرو. دا غټ مسله دي. زما امید دی چې انشاءالله زر تر زره زموږ اسکولونه خلاص شي. اوس سیدی هغه د خپل ډونران سره په مختلف پروژکټو باندې چې کله کار کوي، نو هغه دلته په پاکستان کې د افغان ریفیوجیز یا د افغان کډوال پر بنیادي مسایلو کار کوي. په بنیادي مسایلو کې هغو ته چې کومې د اوبو مسلې دي، د هغو د کورو مسلې دي، یا په هغو کې د بچیانو د تعلیم مسلې دي، یا چې کوم د دې ځوانان دي، پیغلانې دي، د هغو د ایجوکیشن او د هغو د کوچني کوچني کاروبارو مسلې دي، یا د ګټو کوونکي د ارننګ کوونکي مسلې دي. نو هغه موږ خپل انکوبیشن لیب دی، زموږ یو ابن کوهیژن هب دی، دلته دی راځي، دلته دی ټریننګونه اخلي، او په مختلف طریقو باندې د پاکستان کې د مختلفو کوچني کوچني بزنس سره دی موږ چې دی هغه کنیکټ کوو، او دی بیا بزنس کوي، او بیا خپل ارننګ کوي، او خپل کو بچانو چې دی دا غو د پاره چې دی ګټه تر لاسه کوي. او د دې سره سره لکه څنګه چې تا ویلې، چې دی ته نورې مسلې چې دی هغه سیدی د مخامخ دی سره د مسلو سره، نو د پاکستان حکومت سره زموږ کوم ډونر اورګنایزیشنز دی هغه د پاکستان حکومت سره پر دې شکار کول چې کله افغانان برت خپل وطنو ته ځینو څنګه پر امن تر کبانی ولاړ سي، یا کدل ته نو دی چې کمی مسلې دي، هغه مسلې چې دی هغه د پاکستان د قانون مطابق، د یونایټډ نیشن د قانون مطابق، او نور کوم د کنونشن دغه مطابق پر امن تر کا سره چې دی دغه مسلو چې دی هغه حل وسي.